بد مکوه هر چا سره ښه کوه دا دنیا پانی ده ژوند ساده کوه بد مکوه هر چا سره ښه کوه دا دنیا پانی ده ژوند ساده کوه لنډه لوپټه در سره خوند نه کړي بیا د پاره لږه شان اوږده کوه لنډه لوپټه در سره خوند نه کړي بیا د پاره لږه شان اوږده کوه دغه لاروی عادت دې ښه نه دی خواته مې کینه لږه دمه کوه دغه لاروی عادت دې ښه نه دی خواته مې کینه لږه دمه کوه زه به سروکی در سره اړوم شابه زه لګیا شه ته ټپه کوه زه به سروکی در سره اړوم شابه زه لګیا شه ته ټپه کوه یاره د سبا خبره پرېږده وه نن راته د خپل زړګي قصه کوه یاره د سبا خبره پرېږده وه نن راته د خپل زړګي قصه کوه خلکو په خبرو پسې مه ګرځه خلکو په خبرو پسې مه ګرځه یا امیره خوخه د خپل زړه کوه بد مه کوه هر چا سره ښه کوه دا دنیا پانی د ژوند ساده کوه خلکو په خبرو پسې مه ګرځه یا امیره خوخه د خپل زړه کوه او یا امیره خوخه د خپل زړه کوه